هلکن صاحب وایي غزل مې نه جوړېږي کم عکسونه راښکاره کړم غزل مې نه جوړېږي کم عکسونه راښکاره کړم په کومه آینه کې خپل سوچونه راښکاره کړم او دا ځکه هر خواګرځو ملغلرې چېرته ګورو دا ځکه هر خواګرځو ملغلرې چېرته ګورو زه غواړم چې د کلي دا رنګونه راښکاره کړم او دا د ملګرو د محنت لپاره کې مې دا شعر هم لیکلی دی وایي دا ځکه هر خواګرځو ملغلرې چېرته ګورو دا ځکه هر خواګرځو ملغلرې چېرته ګورو زه غواړم چې د کلي دا رنګونه راښکاره کړم او یو شعر چې په دومره بربادۍ کې د جنګونو په فضا کې په دومره بربادۍ کې د جنګونو په فضا کې دنیا ته به د امن ډک رنګونه راښکاره کړم په دومره بربادۍ کې د رنګونو په فضا کې دنیا ته به د امن ډک رنګونه راښکاره کړم دا ځمکه لږه وکنه نو څه به ترېنه جوړ شي دا ځمکه لږه وکنه نو څه به ترېنه جوړ شي کوشش وکړو نو تا ته به ګلونه راښکاره کړم او مقتدي جي وایي تو کښېنه د مشتاق سره او غوږ ورته کولاو کړه تو کښېنه د مشتاق سره او غوږ ورته کولاو کړه نو زه به د کتاب نه ډک شعرونه راښکاره کړم